سار وقتی چی پاس ایدم کنن نا ٹوڑوں بے اس مریض بوزم اسپتال تا دا اسپتال کار ختم شو او پا اسپتال کی را سرا دا ریڈیو بونیر پخانے ملگرے میں لو شو اسپتال کارو نا ختم شو اس اسپتال نرا لے محبس ہو بھائی سر سنگ را پاس ایدم کنن کوروے مریض دا اسپتال دا تلل غاڑی چی دا اسپتال نرا لے دلتا میری بلے کار شو رو کو بلے کار ختم شو وزم بازار تزان لے پاسپورٹ دا ہیلا کم اور رکے گم بس دے کارون نور سمی زمانشتا نور آزائی زوز بازار تا اور مضبوط تالا کا سار وقتی بلی زی پاتا بجے مانے او بیا رازی ماخام او ماخام چی راشی نو بیام گینٹا ہی گینٹا نی او کم گینٹا چی گنا پائی کم زی رازی نو دیر جیا تا ناروا بلی را غستی را دیر سخ لوٹ شیڈنگ دے دوم لوٹ شیڈنگ لگا مار رو چرد لی دلے نرے او توستا پتا را گرمی دوم را سیوا شوی لگا نا یو خو بلی نشتا دن نا کمرو کے سڑے نشی سارے دے بارنوار دوم را تیز دے نو یار ډیر زیاده ګرانی ده ګاډی کې وته نه شي چرته ځکه چې پیټرول ګران دي دومره تنګ شوی یو کنه بلې سو ګویا را بس نه شو ویلې بس دم پاسپورټ جوړوم ځان لا او تیار دی پوښ ګرمي پوښ بس رالو پاسپورټ دفتر ته هو پاسپورټونه والا وی چې کار ګډوډ دې سبا راشه پاسپورٹ دفتر ترالو هغه ویل چې پته لګین اسلام آباد نه ډیټا نه راځي او سبل سبا نه مانیو شو و سوج سبا راشه بلورز راشه نو سبا بلورز بیا راځو اور پاسپورٹ کارو نو شو اس پزو پنکا واخلو بیا واپس جو سٹوڈیو تا دا پکی روا استو شکل نو یونیک کاری اباری سوای تو دا پنکا لو کنا پنکا لو گران نا پنکا مو استلا وسرا لو پیٹرول پمپ تا تیل بچو او بیا بزو سٹوڈیو تا تیر سٹوڈیو تا بزو کو کور تا مونگ کور نہ رہی استلی ہوئی جاتا ہے واڑا اور جانا پر اسٹوڈیو کے پاس کی گوں اور جس سے خبر ہے پرون چی تیل کلا گران چو کنا نو خلق وی گران چو اپوا ہوا نو ٹول پمپونے والے تیل نہ ورکول صرف دا پمپ تے اس چیز پر کم کم دوی تیل ورکول نو ما پڑھ لگے رزان سر دا وادا کڑے چی کلم زی تیل ورچوں زی پدے پمپ کے ورچوں بیا وہ بل پمپ کی ونور ورچوں زی کم کس تیل پر صاف وقت پر کار راشی کنا نو تو بیا یاد ساتي نو دوی موږ په صف وخت کې دوی موږ سره هیلپ کړی دی ان شاء الله موږ به تیل دلته ورچو نور دې باره کې سوال نو بس دا خبره دا سوچ تا صحیح دی موږ د ښځې په کار دا چې کم سړی دی په سخته کې په کار راځي غلو براته کې دی نن چې څنګه سار پاسې دلیم کنه نو په کارونو مې سر شوی دی او اسپتال ته لاړم دی نه پس مې دلته بلی کار کوه بلی کارو شو اوس تلیم بازار ته پاسپورټ لا پاسپورټ مو نه شو بیا پنکا واغستا اوس دوباره راغلم سټوډیو ته اوس راتم دومره کارونه دي کنه خو ګورو او ګرمي ډېره زیاته ده یار ګرمي ډېره تیزه ګرمي ده ورته ربار غاړي تاله وا چې موږ سټوډیو ته دن راغلو نو رمیز پکې نه سره مې ته په کم تر برالي دوباره کې تر ور هو تاله ګورا ایتا ایتا گاڑی دل نکا گنا ہم دی دل نکا سکوٹر ایتا گا ایتا لک بر رو خطا دا پنکا مواغ استا ہو دا بوس تایر پیٹ کوئی ہو دا دے خیر بیج تایر پیٹ کی نجی دا با کم پیٹیں گی ہمی جدا کم پالے خواہ کم ریٹ ہو سا ہمارا کلیمہ خالا کو جیسے گولا ہوئی تا گانے ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خبرین دا پکے دے پا لوک نام دیر جات سمارٹ خاری آوائیم دیر زبردست ترا بدرے اپشن ہی بکی وہ پل تیز لگے دلے رہے اور اغبل پنکہ چھو پہ کبھی ہوں یو خبر ہم نہ شکو لے بڑی کہ ماشاء اللہ خرے آواز خرے بلکل دیر آواز نہ گئی شور کی خلے گا خام خا پکے رہے شور خوب خام خا گئی ایسی ہونا نا تو سوائے جو دیر جید خوی ہو ہمارا تخوانا نہ ہوگی دہ تصویر نہیں بکل میں ماں زرگی ہاں تو ضرور وقت بگو رہا ہے گو رہا ہے تاوان نہ روٹا روٹا
د غرمې د خرو بیا ځان سمولو بھائی دا زونگ نے پن کرا او ماشاءاللہ ڈیر جا تک کولی ہوا گئی رمیز دا سبق نہ واپس را گئے رمیزا ماں تو گورا جس تار اسکول چھٹیاں نہیں سی کنا انشاءاللہ نو بیا وکالا ہم تو زوخا شپولا او استا گرمی کی گنا او ڈیر جا تک ہم نے اپس سکول کی بم نے بلے واجی او بس تا شروع گندری او بم نے واڑو والی سچے شو بالکل پدے طریقہ میں نے زنگا بلاگ اپلوڈ کی گیا بیتا سو ہے بلاگ لیٹ شو دیس چل شو آگا چل شو نہ گورا سمرا پا گرانا منوں یو بلاگ اپلوڈ کو دا ڈیلی زمان دا چل لے دا امر گرے نہ رے دے و دخپل کلی ندل ترازی دے روزانہ 200 روپو پیٹرول توانی صرف اپلوڈنگ لرازی بیا واپس دے روزانہ دے دا کل لے او دے دا وی بلاگ آسان کر دے دا وی آسان کر دے من اس چتر ہو تو دل تو اس من کرکٹ کو زمانہ بھر دے او تو بدرے گم ولستان نمبر دے مال نمبر دے پسا واجہ لگا واجہ سرا واجہ سنے دا 35 تے والے نے نا بیٹا بال نہ ائی جولی بیٹا بال دے رہا جو لیٹر ول ارتضا نن رمیز بدل دے چا تم بال کی چکی پی وڑا لڑا کو سر تم شرور رو لڑ لے یا ہوے برم کرکٹ کو کور میں ونا کلو میں ویشل رل بہ گئے او اگے وہ گئے شو ما نو پکڑے درا لو سرا کو شوم دا خر ما دا گورے زما ویشل نی مدو کڑے زرا کو شوم وگے شو ما رمیز را بسم را گئے دا گورے ٹولے رانا ختم کڑا وس ماسوتن ٹیم دے او اسٹوڈیو ترا لے مر پاکستان ویسٹ انڈیز میں چورو لے گئے تنا چھ مر ڈیر زبردست میچ تے 300 ٹارگٹ یہ ہے دے ویسٹ انڈیز او دا وس ایز کم ویڈیو کو ما دز پ کیمرا کو من ز نور کوشش کوم دز خپل بلاگ پ کیمرا او کما ز گج کل ز پ موبائل من بلاگ کوم کرن زما یو آواز لو راضی یو پتیارہ کی دے موبائل کوالٹی خولی نہیں نو کیمرے کوالٹی ډیر زیات خپل انځ داس چرته اؤټینګ کو یا دی زیات یا دغه کیمرا نه شموړې بیا بز په کیمرا په موبایل لا کوم خو دې سه نارملی ولاګ چي دی بز په کیمرا کوم په کیمرا باندې نو اواز کوالټی ډیر زیات خپل راځي مات په اخرنو ولاګونو کې دا پته لګی او دا غیر وجه زما ویوزوم لک ډاون شي دی مات اندازې داسې کیږي نو امید سٹارټ ته تاسو کته شای بای ز تاسو ته خبره کومه کې دي چې تاسو به یقین ومنه غدل د دومره لوډ شیډینګ دی وس لس بجی دی کنا وس تلس بجو نہ پرون دلس بجا پور پرون دش پی لگا دا غی ٹیم نہ ڈل ٹیم پورے مکمل سلور گھنٹے بل نہ راغلے لگا سلور خوڑی رضیا تما ودرے گھنٹے بم بلی نہیں راغلے مسلسل اور درے گھنٹے چراغلے لگنا نہ پائے کم لگا 15 منٹ جی 5 منٹ راضی لگ پائے وہ گھنٹہ کے دم رسخا لوڈ شیڈنگ دے کنا دم رسخا لوڈ شیڈنگ ما پو عمر کم نولی دلے نہ پاکستان دا زیادہ پنزا و یا کال ہو شو پنزا و یا کال کے منگ صرف بلا مسئلہ حل نہ کڑا دل تو شکر الحمدللہ زما پو اسٹوڈیو کی چلے یو پی ایس تھے نو دل لاکھ لاکھ شکر دے دل تو بلی یو مین لم نزی خدا بار چکم غریب خلق دے نو ڈیرا زیادہ مشکل ہے خلق کو تکنا اوبر نش تچ بلی نہیں آل لڑی اوبر نہیں زگا چوب کویا نو نہ دینا اوبر تپ بلی مانا رو باسے اوبر نش تا او خلق تو دومرا مسئلے دی کنا دکانداران چی دل دے کولڈ ڈرنکس وغیرہ روڑی اغم گرمی ملائن وغیرہ چ روڑی اوبر
نو ډیر زیات نقصان دی. پتہ لګی چې د حکومت زون سره کس کوي یا څه وجه کې دي شیاره لګه لوډ شیډنګ دی ګرانی ده دار څه نور یو دا نور کیسې خو طرف ته خو دی بلی جینی سره دا چې کوم عذاب دی کنه بس سو یاره نو زون په خوله مانی نه کیږي یار کوم ګار څومره خبرو کو تاسو ماته تاسو په علاقه کې دومره لوډ شیډنګ شته او کنه زون په علاقه کې ډیر زیات لوډ شیډنګ دی کنه بیخي لګه ناروا راغستل نو څنګه ویلا کې دې ځای پورې امید دی دا ولا غوښتل غوښې ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ ځان خیال ساتئ الله حافظ.